مار تلویزیون قدرمن لیدونکو السلام علیکم ډیر خوښم چې تاسو په درانه خدمت کې او نن بیا خبرونه کې غواړم تاسو ته پخلای وکم او نن بیا هم زه اوس یوازې ما تر اوسه نجبانه در اغل استودیو ته او موږ سره قدسی صاحب او احمد هم موږ سره دی خبرونه کې او موږ ته به لایف موسیقي غږوي او ان شاء الله چې تاسو سات به ورته تیر شي د خبرونه سره او د خبرونه کې زه غواړم تاسو ته یو ډول چپلی کباب پوخ کوم دی صابونه چې په دې کې څه لازمه توکي دی هغه به زه تاسو ته وایم په دې کې چې ما راوړی دی پالک دی ورسره ګشنیز نوش پیاز او څنګه نور ترکاری هم شته ورسره دوه دانې آګۍ هم دي چې ما مات کړی دی ورسره زرشک هم شته اوړه هم شته ورسره ورسره چارمغز یا غوزان دي او تور مرچ زیره او مالګه او زه چې ګورم هغه د نجیبه هم راغله نجیبه راغله سره د دې اله السلام علیکم افغانستان لمر ماښام له نجیبې سره په ژوندۍ بڼه دا خپرونه تاسو د لمر تلویزیون څخه ګورئ او نن به تاسو زما ویښتو سایل ګورئ زه زما ویښته لا نه دي لږ جوړ شوي او خپرونه زر شروع شوله او نن زه لږه مصروف هم نو میکپ ته لږ ناوخته لام نه پوهېږم چې څنګه پوهېږم څنګه ښکارېږم خو داسې ښکارېږم ستړی مه شئ مننه تاسو ستړي مه شئ خیر اوسئ سره د څه ورته سره د دې ټوکرۍ سره لکه ټوکرۍ چې په سر کړي خو ښه دا چې له خیره دا شیان به ایستو کو بیا زما ویښته ډېر ښه ښکارېږي ښه لیدونکو هیله ده چې ټول به روغ جوړ یاستې او ستاسو رخصتیانې به په خیر تېرې شوې یاستې خو د دې نه مخکې چې زه لاړه شم د تاسو سره خبرې وکړم خو دا راته وایي چې دا څومره خلکو ته کفایت کوي دا تاسو نن د پالکو څه جوړوئ چپلی کباب چپلی کباب پخئ دا کېدای شي چې د 15 کسانو لپاره کټول پخو کې 15 کسانو لپاره بس کېږي ان شاء الله او دا څومره پالک ته اخیستی دا یو کیلو ده ها یو کیلو سعیده سعیده او لیدونکو اوس خو له خیره سره دا خو چپ د پالکو چپلی کباب چپلی کباب جوړی له خیره سره او منګه په خبرونه کې نن تاسو ژوندۍ موسیقي هم لرو فهیم رحیمی له ما سره ملما دی چې څه خایسته خایسته سندری باغ تاسو سوای او یو چې دی صورت وای یو خایسته کاغذ پیچ سندر هم تاسو لري تاسو کولی شئ مونږ ته فرمایش هم د لمر ماخام په پیج کې چې دی کوم فیسبوک پاڼه دا اغه باندې اغلته هم مونږ ته پری خودلای شي او یو دا چې نامخده بریا د پاس بریا افغانستان غټي اغم ک کرکټ کې یو کاغم بیګا چې دی ولی هوتا کوم واریز چې د کم چورت وای کوم بریا راوړله خو یو شته زمو توجه هم چې بیګا ډیر زیات هي چورت وای هوایی فایرینګ یعنی ډز ډیر زیات هیواله نو آیا زمونږ د دې بمونو د چاودونو یا زمونږ د ډزونو د زمونږ د غوګونه چې دی دا نور نتی ستړي شوی نو موږ د خپل خوشحالي اظهار بیا هم ولې په دې زبانی کې پاغي باندې څوک ماشوم لګیدای شي پاغي کې نور خلک چې دی هغه زخم کیدای شي نو ولې د خپل خوشحالي اظهار چې د خپل خوشحالي ولې په نور خطر طریقه باندې نشو سرګندولې ولې داسې وکړو کنه ځکه چې ډیر ماشومان یې هغه وډار شي ډیر ماشومان چې دی هغه د کړکیونو دروازې نه لکه موږ ته خپل میسج سکیورټی راکو چې تاسو د کړکیونو دروازو نه لري کینی ولی ځکه چې موږ بریا تر لاسه کړنو بیا خپل هوش او خپل عقل هم د لاسه ورکو نه یو کوچنی غو نه خبره به باید ته موږ فکر وکړو حسیم په دنیا کې موږ ته خلک وایي چې موږ همیشه د ټوپک سره او د جنگ او د دیشیانو سره مخته یې دغه سره مين لرو خدا سي نه ده موږ د قلم سره موږ د تعلیم سره موږ د امن سره موږ د سولې سره مینه لرو او باید داسې موږ بیا د چاړه چاته تیر کړئ چاړه سابو ته
خسبوته سیده مایک ماده تیر کای خا او تاسو کولی شئ پاتش پک پنځه شپک باندې مونږ ته ټیکست میسج کولی شئ ټلیفون هم کولی شئ پاتش پک پنځه شپک باندې نو راځي چې زمونږ د ننني میلم مبارک کی دغه ویډیو کلیپ وګورو فهیم رحیمی چې د محمد رحیمی زوی او د محمد شریف لمسی دی په کال 1913 کې د بغلان ولایت په پلخمری خار کې زیږیدلی دی او په اداره او تجارت برخه کې زده کړه کوي. مکتب یې په پاکستان کې په سید جمال الدین لیسه کې سرته رسولی دی. د فهیم رحیمی له واده څخه 12 کاله کېږي او درې اولادونه لري چې دوه یې زامن دي او یوه یې لور ده. د زامنو نومونه یې محمد عرفان او محمد عمران دی او لور یې زینب نومیږي. په کال 2002 کې موسیقي ته مخه کړې او د موسیقي په آلو کې یې کیبورډ ډیر خوښیږي. فهیم رحیمی د اطلاعات او کلتور وزارت او د اندام د ښکلا فدراسیون څخه ایوارډونه او جایزې ترلاسه کړې دي. ها صحیح نو تاسو وپیژندو څوک فهیم رحیمی او ما درته ویلي چې هغه بلته موږ ته ژوندۍ سندرې هم لري او ها تاسو لما ډاټ ماښام ایچ لما ډاټ ټي وي باندې موږ ته ایمیلز هم رالېږلی شي چې هغه به زه خپرونه کې شاملوم. او زما نن آیپیډ بیا په دفتر کې پاتې شوی دی او زه به خپل موبایل کې نن ستاسو ایمیلز هم چک کوم او تاسو د المر ماښام فیسبوک پاڼه کې موږ ته کمنټ پرېښودلی شي، فرمایش کولی شي د فهیم جان نه چې هغه موږ کول شي پوره یې کړو. او بل ډیره مهمه خبر ده چې زما ویښتو پورې ونه خاندي او څوک چې ما پورې خاندي ځان پورې دي وخاندي. ما سره وخت کمو نو ځکه دا ویښته مې سره راغلي دي او ټوله سټوډیو خاندي. خو تاسو سره خنده دارین ای فیشن از ته لیدونکي باندې مله قمیص مې فیشن از خو او ام دې سره زما د وګوره ده دل دې کې ما نه باشم چیزو کی جور میکنه ما نمی کلان که در خانه نباشه وشتوکا هیچ طرف خانه فکرش نمی باشه. خب سیده نو مونگا خلو یک کشنی گونی دما تاو زلمر ماخام سر و سیگی خو دادر تو وایم چه زلمر ماخام پا ایمیل ادرس بانی مونگ تا اخپل اکسون راو لگی چه بجه تاو ستو بیش که خو سی اکسون راو لگی اخپل نمو لگی او دا کم زینا مونگ تا ایمیل را لگی اغی نم هم لگی دما